کته دانګې په مقابله کې د دوه نیمو لکو پاکستانیو ستا قبوله وقبوله ده ما د سویل خان دپاره قبوله وکړه. الحمد لله آمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان آمين. فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك ربنا انك جامع الناس الى ريب ان الله لا يخلف الميعاد اللهم لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عصبت الشيخ؟ ولدي بخير؟ شيخ شدي؟ سمع الشيخ بخير تكرم الشيخ بخير لمرات الشيخ بخير شد الشدي شد الشيخ راكزيدل الورا جوړه
¿A qué hora ya? No se puede. خلاص نقعد ولا مرسي خالي رنگ دیو ورځ باندې رسمي ماما اخري وار د کلو لګولګي دي د چا په کوزده کې دا خبر دغه د نن مو لګول یا تر دغه لمخه تر دغه لمخه ډیر کوزي ویری دي مړه دا پارو دغه نه یو کوزده یې او سید ځان الله جل خیر وعلیکم السلام السلام علیکم ملګرو دا زما نوی چینل دی د خانوزۍ بلوزۍ کاریزات پشین برشور او د شاوخوا علاقو د ګرد بلوچستان د ښایسته ځایو او معلوماتي ویډیو لپاره دغه زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ بیوټیفول خانوزۍ او اخري کې د دغه دا کوم ګنټۍ چې د بیل آیکن دغه هم دباو کړئ نو به زما د ویډیو نوټیفیکیشن ته درځي ډیره مننه بیوټیفول خانوزۍ دغه سبسکرایب